السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان ہمارے سے ایک دوست معلوم ہے رضا عبداللہ خان دا پانی دا بار دے تے مارد وچ کم مست شہران ملگری دی دیوان ملگری دی دا غینا ویڈیو گانے کوم دا عبداللہ بو تے عبداللہ فوتن کے کم شہران دی کم دی باندی کم لی فولان دی دا عبداللہ خان اگے سر مارا کی قدرت دا اگے دا راتک مسر دا نو اگے مت وچ دا مہربانی بو کہ دا یم کارو مارا کی چھ با مارد وچ کم شہران دی کم دی باندی ہا ملگری چھ کم دا سوشل میڈیا نے لے بیرته پاتې کېږي لږ سیرته پاتې کېږي سوشل میډیا نه راځي د هغې نه ویډیوګانې کوه هغې سره مرکې کوه او زما پاڼې د زما ما ته یې رالېږه زه هغه به د خپلې پاڼې نه شریکوي نو په دغه سلسله کې زه نن راغلی یم امید برکوي خوا ته نو امید برکوي ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایم امید امید صاحب پخیر رالېږم څنګه چې د شاعري موسم شروع کړه او وجوهات لوزگار نہیں جوزگار شکریہ
انشاءاللہ کہ بلا مرکہ و سروشن بیا بکنے بائی کے لئے انہوں نے ریکارڈ کنی تاثر دفارہ اور قلی اللہ مصبارم اللہ حافظ